کتن کو ماشاءاللہ روجا او باران هم پکې شروع ده او ډیر زبردست موسم ده تاسو کته هم شي نو ډیر زبردست روجا روانه ده ماشاءاللہ نه پکې سړی ته لوګه راځي نه پکې تنده محسوسیږي نو ماشاءاللہ دا ځل روجا ډیر ښه وته او تاسو وګورئ چې نری نری باران هم دا سٹارټ ته شروع ده نو دا زمون د کلی مازیګری ده او روجا پکې ده او باران هم ده تاسو هم وګورئ تاسو باران هم تکې شه ډېر زبردست باران در شروع دی او مونږ باران وکړو ماشاءالله چې غون ځینو کې به تاسو ته اوبه ښکاري دا وګورئ کتون کوم باندې خو تعالی ډېر زبرګ میاش راوستي دا د رمضان مبارک نو موږ نه چې موږ فون هم کې دشي نو موږ به پکې دعا کوو د خپل ځان لپاره او د پوره امت مسلمه لپاره او د کومه وبا چې راغلی ده د کورونا وایرس په شکل باندې نو د دې د خاتمې لپاره به هم موږ د خپل ځان لپاره هم دعا کوو د خپل ملک لپاره د او بیا د دې لواز زموږ چې کوم ګاونډیانو ملکونه دي نو دا غیر لپاره چې الله تعالی دا کم یو وایرس ته دا زر تر زر په خیر خیریت سره ختم کی نو کتونکو دا پیغام چې سنوم ملګری اوري نو مبارک میاشت هر سړی به رو جماعت کوي نو په دغه ټیم کې دعاګانې ډېرې زر قبلېږي نو تاسو د خپل ځان لپاره هم دعاګانې غواړي او د خپلو ملک لپاره زموږ چې سنوم پاکستان دی انډیا ده افغانستان دی دې نه علاوه په ټول ملک کې دا وایرس چې سنوم خور شوی دی نو خدای دې دا یو وایرس زر تر زره ختم کی او دا وبا دې خدای پاک زر تر زره ختم کی نو کتونکو دا پیغام که ستاسو خوښ شوی وي نو مخکې هم ورسوئ او ټولو ته دا یو ریکوست دی چې دا یو زبرګه میاشت ده نو په دې کې دعاګو اوسئ د خپل ځان لپاره او یو ملک لپاره هم او څونه چې هم بیماران دي الله دې هغوی له شفا ورکړي او الله دې زر تر زره د خپلو بچو لپاره واپس زر زر صحتیاب کړي نو امید ساتم چې تاسو به دا ویډیو خوښ شوی هم وي نو موږ لا در روانه پروګرام پورې اجازه ترکئ الله پامان.